number ده د x نه اخوته hexadecimal number ده نو دا د address ده سم ده بل کزه چې ته یو بل څه شی واخلم variable واخلم زره زنه تلاندې int y واخسته is equal to for example 50 د دې address کورم چې دا same راځي کړي د address change د memory کې نو زبر شم ته ما چې ماته cout کا څه شو کا address of y not address of x value of y سم ده زبر دا value ختم کوم ماته values نه دي پکار ماته صرف addresses پکار دي اول ته بزور ته ما چې endl او هغه نه پس هم چې نه ته بزور تو اخلم چې endl صحیح ده نو زبر دا رن کما دا تاسو ګورئ نو دوه addresses دي یو د ما سره 23fe 4c او 48 یعنی ګورئ address هم change ده زبر سره یو messages هم کې دلته ورته ما چې add of cx صحیح ده کنه دلته بزور ته ما چې add of څه y is equal to دلته بس دا مرتواخله چې error نه دا مې واخسته زدارن کومه دا دوړ اډرس ماتره کی اومدا څه کتا سره څو دانې غوي variable وي د ټول اډرس ته دا درکې اوس موږ سوال دلته داخل کیږي چې زه اډرس ما صرف دا شکل شو کومه کزه دا سی اوټ نه نو بیا به څه پويګم چې یاره د اډرس چې د اډرس چې د اډرس چې خو ما صرف پرینټ اوټ کې واغسته زه غواړم چې د اډرس زه او ځکه ځان ته سٹور کوم چې رسته ما پروګرام کې پکاريږي نو دې سٹور کول د لپاره به یو variable جوړوي او هغه variable ته وای pointer variable سم ده نو چې ورته وای pointer variable ورته وای pointer variable یو داسې variable ده چې کې ته صرف address سٹور کولای شي پای کې ته ډیټا نشي سٹور کولای یعنی ته integer string وغیرہ ته نشي سٹور کولای او دغه جوړول د لپاره به څه کار کوي int static p یا int static p په دې دوه شکل باندې ته کولای شي یو static p سره نږدې دی او بل static int سره نږدې دی دا سمپل خبره ده زه راځم سمپل ورته ما چې د x کوم اډرس ده هغه یو ځکه ماته سٹور کړي یو variable بل variable جوړ کا نو int static p دا اوس ما سره چې ده یو pointer variable ده دا normal variable نه ده په دې کې ته integer صحیح ده چې دې data type integer ده خو په دې کې ته is equal to 90 value دا یو error ده نشي سٹور کولای ځکه 90 چې د integer ده او address چې hexadecimal number وي نو ته به همیشه ورته وایي چې په دې کې ماته څوکا کزه 90 واخلم ګروداران کوم دا ماته error ده ته بل څه کار کوي ته بل ته کې address سٹور کوي دی یو بل variable دا ګور دلته کې ما شوکا the x address میں store کا زبر عشان دلته ورته وایم چې for example p of یعنی pointer of x صحیح px مو واخسته او زبر عشان دلته ورته وایم چې int static د سیم تاسو کولای شئ static دلته واخلئ بیا py مو واخسته صحیح py یعنی pointer of y is equal to زبر دلته واخلم چې the y address دلته store کا نو دا ما سره او store شو اوس ته هر وخت په کاری د addresses کولای شئ simple ورته وایي چې cout کماته څه شي cout کماته د څه شي px نو px دې مطلب دا دی چې دا به تاسو شیر کی address of x بدر کی او دا زه ورته چې cout کماته څه py نو دا به د y address راکړي زه کولای شم هم دلته ورته چې یو میسج هم واخلا چې add of x یا add x is equal to دلته به زه ورته دا operator واخلم او دلته به هم ورته چې double quote add of څه y y is equal to دلته به هم operator واخلم دلته به endl هم واخلم چې ماته مثلا راځي endl سم ده نو زه درن کوم ګورم چې دواړه اډرسز اکسس کولای شم کنه بالکل دا ګور د اډرسز ما اکسس کړ e3c او 38 دواړه بیل اډرسز دي نو موږ اوس ما سره څه شي پراته دي دوه نورمال variables دي او دوه pointer variables دي نورمال variables کې ما ډیټا چولې چې 40 50 ده او په pointers کې ما دغه اډرسز چولې دي یو شی ته باید تاسو خیال وساتئ چې تاسو هیڅ کلم نشئ کولای چې په یو pointer variables کې normal value واچوي او هیڅ کلم نشئ کولای چې یو normal variable کې pointer یعنی یو address واچوي for example کزه راشم دلته ورته چې for example int ما سره بل دی z is equal to 80 مې واخسته سم ده او کوم دغه چې for example int مې واخسته pointer مې واخسته او دلته کې په ورته چې x of pointer of z is equal to کمال ته یو نمبر ورکړه دا ګورې د دې په ځای باندې دلته کې address ورکړم address څنګه ورکړي end sign او د variable نوم ورکړي نو زه څه کوم دلته کې ډایرکټ نمبر ورکړم دا error ده ځکه error ده چې دا pz چې ده دا یو pointer variable ده او کې به یو بل variable څه شی ورکوي address ورکوي پکې دا ګوره په دې شکل باندې مته address ورکوي سم ده
او کچېته فور ایگزامپل کچېته د سی حسابي چې راشي دلته کې فور ایگزامپل تاخص تر چې int z دا یو نورمال ویریبل ده او دې کې د څه کار کوي اډرس ورکوي د چا اډرس فور ایگزامپل ما د y اډرس ورکوي دا هم ایرر ده ځکه دا z چې دا ما سره انټیجر دی کې ته صرف نمبر څه چولای شي او y چې ده د y اډرس چې ده هغه موږ سره هیکساډیسیمل ده دا هم یو ایرر ده دا شته تاسو ډیر زیات خیال ساتئ ملګرو سوال دلته بل دا دی چې how to access the value of a variable through address نو دې فائدہ یو بل فائدہ دا چې ته کولای شي دا x value چې 40 دا د اډرس په تر باندې هم ته access کې هغه به څنګه access کوي سمپل ده زه به دا ختم کوم راش مرته ما چې اول ما ته ډایرکټ access کړ چې د value د چې د x نو زه ورته ما چې سی اوټ کما ته x نو دا ما ته چې شو د x value ته ډایرکټ access شو زه به راشم یو میسج به مرته کېدم ته زه ورته ما چې direct accessing access to x value the x value is equal to څه شو کا x نو ورته واخسته او غینه پس مې end وکړه او اوس راځم ورته څورته نه د اډرس په تر باندې access کا نو زه براشم ته ورته مې چې سی اوټ اولی ماته اډرس راکا address of x مې واخسته او دلته ماته چې ورته ویل دلته مې ورته چې px او غینه پس مې end واخسته څنګه نو دا ماته به څه شو کې px راکا دا ګوره نو direct access to x value 40 or address of x e2c ده اوس راځم د اډرس په تر باندې دا ډیټا اکسس کوم هغه تاسو څنګه کار کوي سی اوټ دلته به زه ټایم چې address access to x value صحیح ده دلته به زه راشم ورته واخلم چې مساوي او دلته به ورته وایم دلته به زه سټارک ورکم او هغې نه پس به px ورته واخلم دې مطلب دا دی چې px کې چې کوم اډرس پروت دی ته د هغې ویلیو ماته شو که یوازې px مې ورکړه px ما سره چې دی پوینټر ویریبل ده نو یې کې ما سره اډرس پروت دی اډرس شو که اوس د دې مطلب دا دی چې ته دغه اډرس ویلیو ماته شو که دا اوس تاسو وګورئ ملګرو no direct access to the x value 40 address of x or access to x value the message in this legal access the value access x value by address right او دلته مزه ختم کوم دا ختم کوم دا message وسې شو دا غوړی access x value by address clear ده مونږ نو دا موږ سره pointers روانو ویډیوز کې موږ تاسو pointer باندې کار کوو چې how to access the addresses of arrays and so on